امیر امان الله خان له 1919 زیږدیز کال نه تر 1929 زیږدیز کال پورې د افغانستان پاچا و. امان الله خان د افغانستان هغه پاچا دی چې په 1919 میلادي کال کې د خپل ملت په ملاتړ انګریزان له هیواد څخه وشړل او یو خپلواک حکومت جوړ کړ او په همدې توګه د افغانستان د خپلواکۍ ګټیالی بلل کیږي. د غازی امان الله خان د حکومت وختونه د افغانستان په تاریخ کې د یو بېساري ولسواکۍ او ټولنیزو بدلونونو دوران و. امان الله خان په 1409 هجري قمري کال د کابل په پغمان کې زیږیدلی د امیر حبیب الله خان زوی و. د امیر عبدالرحمن خان لمسی، د امیر محمد افضل خان کړوسی او د امیر دوست محمد خان کودی دی. د امان الله خان مور سرور سلطانه بیگم نومیده. کله چې د 1919 میلادي کال د فبرورۍ په 20 د هغه پلار د لغمان په کلګوش کې ووژل شو، نو په هغه وخت کې امان الله خان د کابل والی و او د کابل د پوځ او خزاني ټول واک د په لاس کې و. په دې وخت کې امان الله خان په کابل کې پاچا شو او د خپل پاچاهۍ له اعلان سره سمې له انګریزانو څخه د افغانستان خپلواکي اعلان کړه او د انګریزانو په ضد په ټول هیواد کې د خپلواکۍ د غزا ډول وغږاوه. نوموړی ډېر ژر د افغانستان د خلکو او قبایلو ملاتړ ترلاسه کړ او په همدې توګه 10 کاله د افغانستان پاچا پاتې شو. امان الله خان دې ته ډېر لیواله و چې هیواد پرمختګ وکړي او د نړۍ له پرمختللو هیوادونو سره سیال شي. د په همدې موخه د هیواد په بیلابیلو ځایونو کې د نجونو او هلکانو لپاره ښوونځي جوړ کړل. لومړنۍ زده کړې په شاهي دربار او بیا نورې زده کړې په حربي مدرسه یا حربي ښوونځي کې ترسره کړې. په پوځي زده کړه کې ځانګړی استاد هم درلود چې محمود سامي پاشا نومیده. امان الله خان د خپل پلار په دربار کې زیات محبوبیت او مینوال لرل. کله به چې امیر چیرته په سفر لاړ نو د خپل عادت له مخې به خپل مشران زامن په نوبت سره ځایناستي ګرځول او کله به چې امان الله خان ته نوبت ورسید نو له درباریانو سره به خورا غوره چلند کوو. له بندیانو سره به ډیره نرمي کوله او آن کله به پټ لیده کاته هم ورسره کول او په پوځیانو به ځانګړی پام و. همدا لامل و چې کله خپله پاچاهي اعلان کړه نو په دربار کې له کومې ځانګړې ستونزې سره مخ نه شو. امان الله خان ډیر زغم درلود، هوښیار او مدبر سړی و، په ډیره صریحه او څرګنده لهجه یې خبرې کولې او کله به چې وینا کوله مقابل لوری به ډیر زیات تر خپل اغیز لاندې راوست. کله چې د امیر حبیب الله خان د پاچاهۍ په دوران کې رون آندو د مشروطیت غورځنګ جوړ کړ نو امان الله خان د همدې غورځنګ په فعالیتونو کې هم بشپړه ونډه واخیسته. د ځینو فعالیتونو له امله امیر حبیب الله د همدې غورځنګ غړي بندیان کړل. نو اعلی حضرت امان الله د خپل پاچاهۍ په لومړۍ ورځو کې له زندان څخه راخلاص کړل او په دې توګه یې غوښتل چې د همدغو رون آندو له پوهې څخه د هیواد په پرمختیا کې کار واخلي. امان الله خان یو ځوان هیوادپال شخصیت و چې د افغانستان د سمسورتیا او پرمختیا لپاره یې ډېرې هلې ځلې وکړې، خو ستونزو امان الله خان پرې نه ښود چې دغه پرمختیا روانه وساتي. امان الله خان د خپل پلار د مرګ په 9 ورځ ملت ته په وینا کې داسې وویل: ما د پلار د مرګ پر وخت د سلطنت وکالت په کابل کې په غاړه درلود او اوس په هغه اصالت د امانت درون بار متوکلا او متاسمن په غاړه اخلم. کله چې ستر ملت زما په سر د پاچاهۍ جوغه کېښودله ما عهد وکړ چې د افغانستان دولت به لکه د نړۍ نورو مستقلو قدرتونو د هیواد په داخل او خارج کې آزاد او مستقل وي. د افغانستان خلک به د قانون تابع وي، بیګار او نور جبري کارونه به بند وي، دلته به ډیر اصلاحات راځي چې هیواد په نړۍ کې خپل مناسب ځای ومومي. زه به د شاورهم فی الامر په اساس د هیواد چارې اجرا کوم. تاسې به د خپل دین او هیواد په چارو کې ډیر هوښیار اوسئ او په بیدارۍ به وطن ساتئ. زه تاسو ټول اهل اسلام او ټول بني نوع انسان ته خیر او سعادت غواړم. کله چې امان الله خان انګریزانو ته د افغانستان خپلواکي اعلان کړه انګریزانو هیڅ غوږ پرې ونه ګراوه، نو ځکه امان الله خان اړ شو چې د انګریزانو په وړاندې د غزا او جهاد اعلان وکړي. افغان ملت په ډیر لږ وخت کې انګریزانو ته ماتې ورکړه. انګریزانو چالاکي وکړه، د خپل شرمونکې ماتې د پردې لپاره د سولې خبرې پیل کړې. د هیواد د فرهنګ د غوړېدا په لړ کې د امان الله خان لومړی ګام د امان افغان خپرول و چې لومړۍ ګڼه د 1919 زیږدیز کال د اپریل په 12 د عبدالهادي داوی په مدیریت خپره شوه. دغه خپرونې د خلکو د ذهنونو په روښانولو کې پوره ونډه واخیسته او هیوادوالو ته د هیواد د پرمختیا لوری په ګوته کړ. د مطبوعاتو په برخه کې بیا وروسته په لسګونو نورې جریدې او مجلې خپرې شوې او په هر ولایت کې یوې جریدې خپرونې کولې. همدا وخت د ارشاد النسوان په نامه د ښځو یوه خپرونه هم وه. د قانون جوړولو په برخه کې امان الله خان د 1922 زیږدیز کال د فبرورۍ په 9 په جلال آباد کې د ملت د 802 استازو په ګډون لویه جرګه جوړه کړه او په 1923 کې د افغانستان لومړنی اساسي قانون تصویب شو. په اقتصادي برخه کې د صنایعو انکشاف ته پوره پاملرنه وکړه او په باندني تجارت کې افغاني پیداوارو د نړۍ مارکیټونو ته لاره ومونده. په عمراني برخه کې نوي ښارونه جوړ شول او د کابل ښار له پخوا څخه څو شنده پراخ شو. د ولایتونو ترمنځ لارې او سړکونه له سره جوړ شول او په لارو کې د مسافرو د هوسایي لپاره هوټلونه په کار ولوېدل. اعلی حضرت امان الله خان افغان زده کوونکي د لوړو زده کړو لپاره بهرنیو هیوادونو ته په دې موخه واستول چې د هیواد په بشپړه آبادۍ او سمسورتیا کې برخه واخلي.
خو له بده مرغه ځینو شرغوښتونکو د پاچا دغو ټولو ښو کارونو ته بل نوم او عنوان ورکړ. پاچا ته یې سردرد او د پرمختیا د کارونو په وړاندې خنډونه جوړ کړل. کله چې امان الله خان د هیواد د لا پرمختیا په هیله د 1920 زیږدیز کال په وروستیو کې د اروپا په سفر ووت او چې بیرته له سفر راستون شو، د پاچا د اصلاحي کارونو په وړاندې خنډونه لا نور هم زیات شول او بیا د سقاو زوی اړودوړ جوړ کړ. اعلی حضرت ونه غوښتل چې په هیواد کې وینه توی شي او د 1929 زیږدیز کال د جنورۍ په لومړۍ اونۍ کې استعفا ورکړه او پر ځای خپل ورور عنایت الله په پاچاهۍ وټاکه. خو د سقاو د زوی حبیب الله کلکاني په سر کې د پاچاهۍ نشوه، ارګ محاصره کړ او اعلی حضرت عنایت الله هم له پاچاهۍ لاس په سر شو. همدا مهال امان الله خان د کندهار له لارې هند او له هغه ځایه بیا ایټالیې ته لاړ. هملته یې له هیواده لرې ژوند غوره کړ او د 1960 میلادي کال د اپریل په 26 له دې فاني نړۍ څخه سترګې پټې کړې. د اعلی حضرت د وصیت له مخې د هغه جنازه افغانستان ته راوړل شوه او په جلال آباد کې د خپل پلار د قبر ترڅنګ خاورو ته وسپارل شو.